السلام علیکم موس منځکو دا شاته تاسو ته جمعت ښکاری اکثر دا ماته پاکستان کې ټول وی موسم څنګه دی ما چې دا موسم د توخیم دا صورت حل ډیره ناروا یخنین ده او ډیره زیاته وره وریږي وختي سهار ښه خشته شینو او اوس بیا دا صورت حل شو نو لاسونه مې ډیر زیات یخ شو خو مای چې تاسو ته دې ټولو ته پاکستان کې اکثر مانه تپوس کوي چا سره چې زما رابطه وي موسم څنګه دی مونږ ته لږ موسم وخایا ووایا چې اوس ماینس تقریبا ماینس 16 ټمپریچر دی او وینچر سره هوا سره ماینس 22 ښایي بس ټول وطن سپین دی او پته نشته چې څو پورې به اور ورېږي خو مای چې تاسو ته دا کرنټ اوسنۍ صورت حال د توخیم نو د جمعې ورځ ده او مانځل هم ډېر په تکلیف راغو ډېر زیات روډونه خراب دي دا شاته زمونږ جومات دی او یخنۍ ډېره زیاته ده بس دا موسم دی نننۍ او دا به راتلونکې هفته دوه به همدا شانتې روان وي او دوی وایي چې دا په تېر شوو 500 کالو کې داسې یخنۍ نه ده راغلې په کینیډا کې چې څنګه ده اوس ده امید دی چې تاسو به دا ویډیو خوښه کوئ نور نه شم لکه په دې لاسونه مې ډېر زیات یخ شو او په دې دې به بس الله په امان